زما د پولیسو هغه نامه لاړه، هغه جامه لاړه، هغه فخر لاړه. او دغه وجه دغه ظلم دغه سچو سیب ته دا د غزوې ما چې دینه دی چې وجلې وي او د کور مخې ته راته غرزولې وي دغه بخوا. نو اخر ولې ست چل شوېرې، ست ظلم شوېرې تا سره چې تا داسې ظلم وکړو چې دا د هر مور دی وجړوله، هر یو ورور دی وجړولو، دا ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دا تیرو تقریبا لس روزونه په دې واتس اپ او فیسبوک آیمو انستاګرام په دې یو ډرامه شروع وه. دغه ډرامې ډېر کردارونو، خو بهرحال هغه ډرامه پرون خپل اختتام ته ورسېده. او په هغې کې زما د دې رور رواره د دې رور کوم چې دغه تاسو په دې میډیا ډېر وکته، امیرې د تاکال دې په نشه کې وو. د پولیسو پسې څه بدې ردې وویلې، بیا هغه دې ونیوه او بیا هغه معافي وغوښته. تر دغې حده پورې خو ټول خوشحال وو چې یاره نو په کار چې پولیسو پسې بد رد ووي، د چا مور خور یاده کړي. مونږ ټول په دې ډېر خوشحال وو چې یاره پولیس والا ونیوه او زه هغه د هغه کړوړو سزا ورته میلو شوه او هغه معافي وغوښته، بس خبره ختم شوه. خو بیا چې پرونه راسي کوم ویډیوز را روان شو او هغه سره هغه کوم ظلم و، د هغه په هغې ظلم کې چې کوم درد و، نو هغې هر یو سترګه وجړوله. او د دغې جړا د لاسه زموږ د پښتونخوا پولیس هغې چې کومه نامه جوړه کړې وه، د هغې کوم د خلکو په زړه کې عزت و، د خلکو په زړه کې قدر و، هغې بیلودو. مونږ قدرمنو همیشه، زه چې کله په تاڼه کې ودرېدلې ما، نو مونږ دا مایک او دا کیمرا دا د پولیس په حق کې اوچت کړی دی او مونږ پہ ډیر ویار کړی دی، ډیر فخر هم پہ کړی دی. خو د پرونه راسې زما د پولیسو هغه نامه لاړه، هغه جامه لاړه، هغه فخر لاړه. او دغه وجه دغه ظلم. د امیر ما سره تره ولاړ دی، دې سره ستاسو خبرې لګې شریکوم. څنګه لې جی؟ خیر دی؟ تاسو خیر، مهرباني. څه وایې؟ پرون ورځې نه پس، پرونه پورې خو پته نه وه، او د 24 جون نه پس څه وایې؟ یاره جی، مونږ به څه ووایو، خو بس دغه ډېر ملګري راغلو او دا خبرې مونږ ورسره شیر کړي. او ده سره چې کب څه وشو، هغه ټولې دنیا ولیده. او اوس هم چې دی دا خلک یې ویني، دا ملګري ستاسو میډیا ملګري را روان دي او خلک یې ګوري. خو زه دا خبره ډیره بار بار کوم چې زه ما دغه سچو سیب ته دا د غزوې ما چې دینه دی چې وجلې وي او د کور مخې ته راته غرزولې وي دغه بخوا. خو چې دا کوم کار چې تا وکړو، دا ډیر د بیزتۍ کار دی. او دینه چې په دې کې چې په یو مذهب کې داسې کار نه شوی لکه تا چې وکړو، او ځکه چې نه په اسلام کې شته، نه په کفر کې شته، نه په یهودیانو کې شته، نه په یو ملک کې داسې کار نشته لکه تا چې دی خپل اسلام کې وکړو. او د تاڼې نه چې کوم دی عدالت جوړ کړی دی، او عدالت چې کوم دی هغه سې دی پروت دی، ځکه چې د عدالت چې دی هغه دله سزا ورکوله او تا پخپله دله سزا ورکړې ده. بیا چې تا دې د تر تا عرص وکړو، نو چې بیا تا دې عدالت رها کړو، نو تا د پسې چې دی سمدستی دا ویډیوګانې ولې؟ ته زما سره زیاتي دشمن خونې نه، زه تا پیژنم نه ته ما پیژنې. نو اخر ولې ست چل شوېرې، ست ظلم شوېرې تا سره چې تا داسې ظلم وکړو چې دا د هر مور دی وجړوله، هر یو ورور دی وجړولو، دا ولې؟ نو بس دا به ووایو چې بس ډیر ظلم شوی دی جی، لږ نه ډیر ظلم شوی دی. او بس پښتنو ته الله خیر پیښ کړي، او بس پښتانه ذلیله دي، هر ځای کې ذلیله دي. نو بس نورې خبرې به د وراره مې اثر وکړي. ته وایې رور مې څنګه دی؟ خیر دی؟ ور الحمدلله خیر دی جی، بالکل. چرته دی رور دی اوس؟ څنګه دی؟ څنګه نه دی؟ یو تره مې دی بل مشر آل دغې کړی دی، بس د خبر نوم له سیټه کړی. بل دا چې غلم موبایل هم نه ورکړی چې بس د خبر نه اړو خبرېږي نه. بیگا میں ڈاکٹر تو بوتلے وہ بتاگی سو دوئی اور کرے جیت بدس کی آرام آرام ڈیٹ جات کی نو دے باہر خبر ہونا بالکل نہ خبرے گی بس پتا ہوا جاؤ سو بس پروتے ہو نشہ پروتے دے امیر بدی نمک کی سکول مخ کی لکا چکول سبق ختم کو دولسم پوری بیا بس دا ویٹری کو شادی حال کی ویٹر اتر اس پوری
خدا چې کله بس لاک ڈاؤن شروع شو شادی ہاری بند شوی بس اوزگار شو بس گرتے دورا کردو یا خو سر یا خراب سر کی ناستو پکی ناستو کی بتا کرو چې نشه پکې وکړل نشه کی بیا کنزل وکړو نو آیا یو خو په نشه کی سو کنزل کی الګا ته په قانون کی سزا نشته تاسو مون ډیر خپتی بل دا چې په نشه دا چې نشه دا کوم جرم دی نو اول خدا جرم دی چې پاکستان حکومت د نشه ولا لیسنس ورکړي شراب لیسنس شروع دی تاسو ټول وینئ چې لیسنس کولو دی نو که آیا دی دا لیسنس بند کړی وي دا نشه نه کولی نو پښتانه به یو هم الک نشه نه کولی ځکه چې په دې کې ټول پولیسو سره میلو دی هر کې شراب خرڅیږي چرس خرڅیږي د پولیسو سره ښه سپورټ دی نو که چېرته دا لیسنس بند شوی نو یو هلک به هم نشه نه کوله یو هلک به هم دی ته نه رسېدو بل دا بیروزګاره شو او نو بس دغه کار یو کو بیا په دې کې تاسو کې خیال وګئ یو خو دا پلنی ویډیو چې د کنزل کړو بیا دی نه پسو د په تڼه کې بل ویډیو کړې وا چې هغه کې د معافی غوښته هغه ویډیو تاسو ګوډاړي را ته ترغه دې د مخ نه راوسی چې دا ډیر زیات خوبو نو هغه کې معافی غوښته خو بس خبره ختمه شوه هغه ویډیو موږ عدالت کې هم پیش کا چې هغه کو ته بس جج ضمانت ورکو هغه خیر دی بس دا کیس نو خو د خیر وشو چې ما راوسو نو په سبا باندې را پسې بل ویډیو شیر کا په دې کې بس وای مور کې دې شته تاریخ هم سم قیامتی نو دا بس د الله مهرباني چې زما مور په کوم شپه پولیس شاپو والا په ورځم د مالور بیمار هسپتال کې و هغه سره او اوس هم هغه هسپتال کې بل خور می بیمار هسپتال کې هغه سره هغه نه خبره کدر مونږ دا امیر تاکالی دا د دې رور او د تر وینا دا دا ځوان چې کوم دی د لاک ډاون نه مخ کې دی ویټرو او په دې شادي حالو کې چې په کله دا ودونو په دې کې به ویټری کوله خپل رزق هم ګټه د کورم سر لږ ډېر هیلپ یې کو خو ولې د دغې نه پس د دې نه لار خطا شوه په نشو تماشو سر شو او هغې سم ځای ته ورسو دا خو د امیر سټوري شوه د امیر کہانی شوه خو زه په دې رانیمه چې زمونږ کی پی پولیس کوم دی دا خو یو ارګنایزډ فورس دی دوی خو ټریننګ کړی دی دوی خو دنیا لیدلې ده دې کې خو ډېر ښه ښه خلک دي د دې خو یو نامه ده نو په دوی باندې څه چلو شو چې دی په خپله تاڼه کې عدالت ولګو دی د خپلې تاڼې نه عدالت جوړ کړو او بیا دومره ظلم ته لاړل چې په هغې باندې یوازې تاکال نه یوازې پښتونخوا نه یوازې پاکستان نه په هغې باندې ټوله دنیا خفه ده او ټوله دنیا پې بالکل داسې اوړه کېده او چې کومه نامه مونږ ګټلې وه کومه نامه پښتنو ګټلې وه هغه په اوبو لو شوه اوس مخکې به څه لاري څه به کیږي د دې خلکو به د پولیس سره څومره مینه وي د دې خلکو به د پولیس نه څومره نفرت وي دا به راتلونکي وخت وي اوس به د خپلې خبرې په دې ختم کړم زمونږ یو شاعر وایي وایي دا زما تړلې لاس او ستا درنې درنې څپې یوه ورځ خو به جانانه دا حساب کې راولم